رب او ظلم مدینے تبوری ما دحب الحول روزی تبوری زما پنر باز ارمان دے حل تنبی آخر ارمان دے حل تنبی آخر ارمان دے رب او ظلم مدینے تبوری ما دحب الحول روزی تبوری زما السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یوزلی بیا جمیل فانی دا ہوم سٹوڈیو پروڈکشن سواتنا ستاسو پا خزمت کے حضیر یما او نندرا سرا پا سٹوڈیو کی ملگرے دے زبداو ہم چی دس تارو پا محتاج ندے پخری خیبر پختنخوا چی در دیر مدین دا حضور علیہ السلام پا مدح سرائی کی اخپل جبا مبارکی و دو حضور علیہ السلام پسی پتون و اخپل جب لمده ساتی زمان مراد ده حافظ بشیر جان ارمانی سیب نن را سر پا هوم سٹوڈیو پروڈکشن سواتی موجود ده او سر زمان در دیر گران او خوب ملگری شاعر گل باچا سواتی سیب باچا گل سواتی سیب چی ده اغا یو دیر خوندور ناتیه کلام حافظ سیب زمان سر ریکارد کرده ده نو جرمی غواری چی ده کلام ستاسو سر شریک کما او د حضور علیه صلات و السلام عاشقان په حضور مینې ضرور د خپلو ملګرو سره شریک کوي او شعر یې کوي راځئ چې واورو ډېر خوږ او زړه راښکونکی اواز د حافظ بشیر جان ارمانی صاحب رب یو ظلم مدینې ته بوړي ما د حبل روزې ته بوړي زما په نرباز ارمان دی هلته نبي آخر ارمان دی Last me, I'm
وای باچا گل دام ارمان دے چې مدینہ کې مې جانان دے چې دنیا زبلا پاک سبحان دے حلت نبی آخر زمان دے حلت نبی آخر زمان دے رب یو سلم مدینہ تبورا ما دا حبیب کل یو دل تبورا دام پر یار یقینا چې ډېر ښکلی کلام لیکلی دی حضرت صاحب او آواز خو جو جادوګر غږ دی د بشیر ارمانی صاحب تاسو به ترې ډېر زیات خوندونه اغستی هر چا چې دا نعت د حضور علیه الصلاۃ والسلام د محبت او عشق په بنا واورېدو د ټولو ډېره ډېره مننه کوو خوشحاله او آباد اوسئ جزاک الله